سلامونه، زه سید شینوار یم او سپینو خبرو کې یوې ځانګړې مرکې ته مو هرکلی کوم. تېره یوه میاشت له پاکستان سره د افغانستان اړیکې بېساري حد ته ترینګلې شوې چې له امله یې دغه هېواد افغانستان ښکاره دښمن اعلان کړ. په کابل او ولایتونو یې هوایي بریدونه وکړل او لا یې هم دفاع وزیر طالبانو ته ګواښېږي چې نه مو هېواد د امپراتورۍ هدیره وه، نه تاسو باتوران یاست، بلکې د پاکستان ځواک کم مه ګڼئ چې بیرته به مو تورې ګوړې غارونو ته واستو. دغه هېواد سره د سردار داود خان له وخته تر جمهوریت او طالبانو د اوسنۍ واکمنۍ پورې د افغانستان اړیکې د سختو ترینګلتیاو ښکار دي او حتی پاکستان اوس امریکا سره د اړیکو د بیا رغولو نه وروسته ځان د کابل د حکومتونو د بدلولو قهرمان هم بولي او بیا ورته بوڅېږي. دوی سره زموږ ستونزه څه ده او په څه ترې خلاصېدی شو؟ افغان لوړپوړی ډیپلوماټ نجیب الله علي خیل دغه هېواد کې د افغانستان د سختو ورځو سفیر پاتې شوی دی. 10 کاله افغانستان لپاره ډیپلوماسي کړې ده او تیر 20 کاله جمهوریت کې د خارجه وزارت د لومړي سیاسي ریاست د رئیس په توګه د پاکستان د ډیسک د سیمه ییز امنیت همکارۍ او کرخو او د اوبو د لانجو ټولې چارې تر لاس لاندې تېرې شوې دي. سړي مشر په خیر راغلی. سلامونه شینوار صاحب، ډیره مننه. تاسو ته سلامونه او درنو لیدونکو ته ډیره مننه. علي خیل صاحب، فکر کوم چې همداسې به کنه 10 کاله تاسې په افغان خارجه وزارت کې کار وکړ او بیا تر ټولو پیچلي ډیسک د پاکستان په اړه د سیاستونو کنټرول او مدیریت او تنظیم دا ستاسې په غاړه و. او همداسې خبره وه شینوار صاحب. زه تقریبا 10 کاله مې په د ډیپلوماسي په دستګاه کې د افغانستان بهرنیو چارو وزارت کې کار وکړ. په دننه مې ډیره موده کار وکړ په مختلفو ادارو ریاستونو کې او لومړی سیاسي ریاست چې هغه د پاکستان او هند او نورو بخشونو د جاپان تر او د جنوبي شرق اسیا پورې دا حوزه مخکې وړي وو. هم جنوبي اسیا دغه بخش مې ډیر مخکې وړ ډیر وخت او د دغه پاکستان سره د اړیکو په ارتباط مې ډیر مسایل لیدلي دي او کتلي وو. علي خیل صاحب، ما داسې اورېدلي دي چې تر ټولې دنیا کې ډیپلوماټانو ته تر ټولو سخت پیچلی او له جنجالونو او خنډونو ډک ماموریت چې هغه د پاکستان په اړه ډیپلوماسي یا په پاکستان کې ډیپلوماسي همداسې ده؟ خو تاسې خبره تر ډېر حده پورې درسته ده. کېدای شي د نورو هېوادونو په ارتباط نه پوهېږم چې پاکستان کې د هغوی ډیپلوماتیک ماموریتونه څومره مشکل دي، خو د افغانستان کله چې په پاکستان کې اسلام آباد کې ماموریت ترسره کوي یا په قونسلګریو کې، دا ښکاره خبره ده چې د چالشونو ننګونو نه ډک ماموریت یو د ما لپاره هم دا استثنا نه وه، ځکه کله چې زه په ترکمنستان کې وم او بیا وروسته له هغه ځایه نه پاکستان ته تبدیل شوم د مقاماتو د حکم په اساس باندې. نو ما همغه وخت نه فکر کوه چې د پاکستان د اړیکو سره مې د نږدې سروکار درلوده چې دا یو مشکل او د ننګونو نه ډک ماموریت. دوی ډیپلوماټانو ته د افغانستان څه ډول دامونه، څه ډول استخباراتي دسیسې، څه ډول خنډونه، څه ډول جنجالونه جوړول؟ خو جنجالونه په مجموع کې شینوار صاحب، یو خو موږ د پاکستان خپله د خارجه وزارت په کټګوري کې هغه لیست موږ ترتیب کړی و د ډیرو مواردو پر بنا دا د لیست په سر کې و، ځکه چې د افغانستان ډیرې قضایا د سره تړاو لري. په عین وخت کې یعنی د ډیورنډ لاین اوږده کرښه موجوده ده، مهاجر افغان هلته دي. د افغانستان په ډیرو مسایلو کې دوی پخوا هم هغه نقش چې و هغه منفي نقش، نو په دې خاطر باندې پاکستان ته ډیره توجه کېدله، پاملرنه ورته اړول کېدله. خو مشکل په دې کې و مثلا په نورو هېوادونو کې چې ما ماموریتونه کړي ډیر زیات هغه د ډیپلوماتیک چینل طریقه مسایل مخکې وړل کېدل او احساس د زیاتره د یو آرامش کوه. خو په پاکستان ته چې زه لاړم څو ابعاد یې درلودل. یو دا چې چون روابط ډېر ترینګلي وو، یو اساس مرحلې ته رسېدلي وو، که څه هم افغان دولت کوشش کوه چې د باور فضا منځته راوړي، خو زه ډېرې ورځې هلته به اکثره وختونو کې زه احضارولم په مختلفو غټو وړو مسایلو باندې. ضمناً د افغان مهاجرینو وضعیت مې چې کته د خپله دردآوره خبر وه، د هغوی ژوند او شرایط چې هلته درلودله
او زه د یو دولت د استازي په حیث سره مې کوشش کوو، خو ډېر مسایل د موږ له وس نه و پوره چې څنګه اوسي کولی هغه لازم حق و حقوق چې ما افغان کډوالو ته دي هغه ورکړل شي. ضمناً نور مثلا ډېر مسایل د حکومت په چوکاټ کې د خارجه وزارت له چینل نه د پاکستان هغوی سره هم لیدنې کتنې درلودلې، خو بیا نور ارګانونه مثلا نظامي ارګانونه هغوی د افغانستان په قضایاو کې ډېر دخیل و نقش درلوده. نو په دې حساب باندې یو سره راځو یو بس داسې ځای نه به در سره شروع کړم چې تازه یې که نه دا خبرونو کې هم سرچپه هرم یو خاص پړاو وي. زه غواړم وروسته بیا د همدې نه لاړ شو. پام مو کړی دی پاکستان په تاریخ کې په لومړي وار په افغانستان لکه چې ډېر زیات تیز را روان دی، ډېر زړور بریدونه هم کوي، ډېر غټ غټ ګواښونه هم کوي، ډېر زیات پښې وهل هم کوي، ډېر د ښکارا د حکومتونو د بدلولو خبرې هم کوي. پاکستان څه خوړلی دی چې داسې تېره شوی؟ خو دا شینواری صاحب اصلا دا د افغانستان او پاکستان د اړیکو دا یو اوږد تاریخ دی، یو داستان ده. او تاسو که وګورئ موږ او تاسو خپله شاهده سو د موږ په عمر سره هر نظام چې په افغانستان کې راغلی، که دا جمهوري نظام و، که د ډاکټر نجیب الله نظام و، که مجاهدین و، که طالبانو دوره وه، او که اوس دوی یو روایت لري د افغانستان په ارتباط، او همیشه کوشش کوي چې افغانستان ته نه د یو هیواد په حیث سره بلکې د یو په اصطلاح د نفوذ د ساحې په سترګه وګوري. نو په دې دلیل سره دوی دا روابط رښتیا هم یو نوي حساسې مرحلې ته ورسول، او دا د اټکل وړ خبره وه. زه پخوانه هم دا فکر کوم چې د اټکل خبره ده، پیشبیني کېدله چې طالبانو سره به د اړیکو کې هم دغه رقم مشکلات پیدا کی، کله یو وقفه سي، کله بیا جګړه پیدا کی، کله بیا نوې سناریوګانې. نو د پر کابل باندې پر کابل په پایتخت باندې او د افغانستان په حریم باندې هوایي برید دا یو نوې مرحله وه، نوې پړاو، او هم د ډیورند د فرضي کرښې په امتداد باندې دا مصالحانه مخامخ جګړه دا یو اساسي مرحلې ته ورسول. او پاکستان طبیعي خبر ده چې د دوی د سیستماتیکې تګلارې یوه برخه ده. علي خیل صاحب، دا څه خبره روانه ده؟ د طالبانو او د پاکستان جنگ ډېرو خلکو ته د تصور نه لرې ښکاري که نه، او ډېر خلک یې اوس هم نه باوري. اول دا دی چې څومره حقیقت دی، څنګه دوه ملګري دومره سخت سره وران ښکاري؟ تاسو ته هم وران ښکاري، ډېرو خلکو ته وران ښکاري، ډېرو خلکو ته ګپ ښکاري. خو ما ته خو وران ښکاري، ځکه چې په سیاست کې په روابطو کې ډېر منجمد فکر و. داسې 10 کاله پخوا طالبانو تحریک منځته راغلی و، هغه به په یو ترتیب سره مخکې ځي. نو صحیح خبره ده چې د جمهوریت په وخت کې طالبانو هلته شوراګانې وې، مثلا پاکستان کېدای شي په دې باندې به ډېر فکر کوو چې دوی به کېدای شي په آینده کې چې حکومت جوړېږي په افغانستان کې، هغوی به موږ په مدار کې څرخیږي او څه چې موږ مطالب وایو هغه به مخکې ځي. خو د افغانستان تاریخ ښودلې ده چې د افغانان چې هر رقم حکومت وشي، چې هر څوک هغوی نشي کولی چې د پاکستان هغه ډېرو غوښتنو ته او چې دا ټول مطالب کنټرول کړي، غاړه کېږدي. نو دا د پیشبیني وړ و، او زه فکر کوم چې دا مسایل داسې نه دي کله خلک وایي دا لوبه ده، بلکې دا یو د پیشبینی وړو چې مشکل پیدا کیږي، ځکه چې پاکستان خپل استراتیژي تعقیبوي، یو د عمق استراتیژیک پالیسی تعقیبوي. د مجاهدو دوره کې مجاهدینو حکومت دوره کې هم دا مشکل بیا وخت کې پیدا شو، جمهوری نظام سره هم پیدا شو، اوس هم دا مشکل په طبیعي ډول سره، ځکه چې دوی افغانستان ته په بله سترګه ګوري او دا نه دی یو متساوي حقوق هیواد پای سره ستونزه ټول هم دی کې ده. دوی د طالبانو نه څه غواړي؟ تاسو استراتیژیک خبره وکړه. دوی څه موده مخکې دا خبره کوله چې موږ د دې پالیسۍ نه تیر شوي وو، اوس په افغانستان کې پرو پاکستاني یا د پاکستان ملاتړی یا هم ملګری حکومت غواړو. فکر کوئ دغه دوه خبرو کې څومره فرق دی؟ په الفاظو کې فرق دی که په استراتیژۍ کې فرق راغلی دی؟ او بل دا چې جالبه ده، دوی وایي چې موږ
طالبان واک ته رسول اول خو دا بس به وروسته کوو ورباندې چې رښتیا دوی واک ته ورسول څه دپاره واک ته ورسول دوی د طالبانو نه غواړي څه خو شینواری صاحب اصلا خو دا یو اوږد تاریخ ده په دې معنا سره چې تاسو د عمق ستراتیژیک مسله یاد کړه هو دا د 1980 کال نه په دې خو هغه وخت چې میرزا اسلام بیگ د نظامی پوهنتون په اسلام آباد کې رئیس شو بیا وروسته لوی درسیز شو د بېنظیر بوټو په وخت کې هغه وختونو نه دا پالیسي روانه ده تر ننه پورې د افغانستان په تړاو باندې دوی عمده هدف همدا و په نظامي لحاظ باندې یو طرح او مفکوره همدا وه چې که چېرته مثلا چندرې جګړې موږ د هند سره کړي په هغو کې دوی ته شکست او ستونزې پیدا سوي دي نو بیا به که چېرته بله جګړه سي د افغانستان به موږ د یو په اصطلاح د یو پسخانې په سره د کاروو خپلې نیروګانې به بیرته بسیج کوو ځکه چې دا قلمرو د پاکستان یو باریکه دغه نقشه کې چې وګورئ نو بیا په عین وخت کې دوی هغه سیاسي نقطه نظر د ستراتیژیک کوم هدف دا و چې په افغانستان کې که هر نظام راځي نو دا به یو د پاکستان د کنټرول نفوذ لاندې اثر رسوخ لاندې په خاص ډول سره د هند په تړاو چې که چېرته روابط مخکې وړي نو هم دا روابط دوی سره په تفاهم او مشوره کې مخکې وړي او په عین وخت کې به خپل ځان هم د هند سره له اړیکو نه لرې ساتي ظاهرا دوی داسې اوس وایي چې موږ د پالیسي نه په شا سوي انکار کوي خو بیا د دوست هېواد پای سره یو دوست حکومت دولت په نوم سره دا یادوي خو خبره په ماهیت کې هماغه ده چې په افغانستان کې دوی غواړي لوی لاس ولري په ټولو مسایلو کې نو په دې خاطر باندې د افغانستان د غمیزې یو عمده علت همدا ده چې دوی غواړي دغه پالیسي ته خپل دوام ورکړي که څه هم افغانستان پکې وران سوی خلک اواره سوي مهاجر سوي دي خو په افغانستان باندې کنټرول ته نه دي موافق سوي نه دي قادر سوي او دا یو واقعیت ده سمه لږ نورم واضح کو تاسو ویل چې هند سره سیاستونو تنظیم طالبانو څلور کاله هند سره سیاست حتی نه کوو یا ډیر په کم ساري ډول باندې کوو ځینې امتیازات هم په دې څلورو کالو کې پاکستان ته ورکړي حتی هغه خبره چې د خلکو وسه پورې په زړه نه ځایږي فیض حمید کابل ته راغی د چایو پیاله دغه کړه او فکر یې کوو چې هر څه به سم شي نور نو څه غواړي اوس د دې نه زیات هم څه شته چې طالبان نه غواړي نو دا خبره تنه د طالبانو پورې ارتباط نه لري د اوسني حاکمانو پورې دا د داود خان له دورې نه تنن پورې دا داستان روان ده خبره په دې کې ده چې هغه وخت یاته داود خان د ظاهر شاه نظامونه پاچاهي نظام په دې متهم کوو چې تاسو د هند سره اړیکې لرئ ډاکټر نجیب نظام په ارتباط باندې هغه وختونو کې هم دا اتهام وو اته بیا وروسته چې مجاهدین قدرت ته ورسېدل همدا ګوته نیوله دې مسایلو ته بدون لیدې چې شواهد وښیي اصلي خبره دا ده شینواری صاحب چې پاکستان له دې نه دوه اهداف لري هدفونه یو دا چې چون هند سره ډېره دوامداره اختلاف او دښمني لري بیا د افکارو د بسیج لپاره په داخل کې بل څه نسته بیا افغانستان ته ګوته نیسي چې دلته د هند لاسوهنې دي مشکلات دي او په عین وخت کې هو د طالبانو په تړاو باندې طالبانو خو وایي چې موږ نه تنه د هند سره د پاکستان د موږ ګاونډی د رابطه ورسره ساتو خو دا اړیکې د هند سره د هیڅ هېواد د پاکستان په شمول په ضرر نه دي موږ مرکزي اسیا سره رابطه ساتو بل سره ساتو خو د بل چا د فلتر او د بل چا سره د مشورې دا غوښتنې نه منو او اصلا زه چې احساس کوم په نهایت کې ما ستاسو ویل دا دونه وخت د افغانستان اړیکې د پاکستان سره د هند ته چې ګوته نیسي افغانستان د یو مستقل هېواد پای سره همیشه نورمال روابط عادي روابط مخکې وړي د هند سره نه د پاکستان په خلاف یو جالبه خبره لنډه تاسو ته وکړم زه یو وخت کې د پاکستان نظامی پوهنتون ته ځان ته دعوت شوی وم
د مسایلو په ارتباط د افغانستان پاکستان مې هلته خبرې کولې. نو وخت چې خبرې خلاص شول دی یو پوښتنه مانه وکړه، یو نفر هلته ناست و، وایي چې تاسې وخت چې د باور فضا وایي نو وخت چې تاسې هند سره اړیکې لرئ نو د باور فضا به څنګه منځته راسي. نه ډېره دا مشکله ده، ناممکنه ده چې یو هیواد تا ته تحکم وکړي او ووایي چې ته د بل هیواد سره اړیکې مه ساته. در حالی چې هند په افغانستان کې نقش درلوده، د افغانستان په بیا ودانولو باسازي کې صحیح ده به خپلې ګټې ساتي مخکې وړي، خو موږ دایم تاکید کوو چې تاسې دا خپل مشکل چې لري لطفا دا د افغانستان له قلمرو جغرافیه نه لرې وساتئ. صحیح. علي خیل صاحب، طالبانو په واخان کنډو باندې کار شروع کړی دی. ډېر خلک فکر کوي چې طالبانو پاکستان ته دا منظور نه ده. په یو نه یو ډول باندې څوک د 4 کالو کې دوی اوازې مو واچولې چې ګنې واخان مو ونیوه، طالبان لاړل هلته عکسونه یې ویستل چې نه یې دی نیولی، کورني جنجالونه ورته جوړول. ټي ټي پي هم په طالبانو باندې وراړوي، په تحت یې واړوله په جمهوریت باندې. د ډیورنډ کرښه موضوع چې دا ما چې اورېدلي دي، هر یو حکومت ته دوی یو وارې دا رامخته کړې ده. دغه مسایل څومره مطرح دي په دې اوسني جنجالونو کې؟ څو مورده سول نو شینواره سي یو د واخان په ارتباط زه وخت چې په د بهرنۍ چارو وزارت کې مې هغه اړوند ریاست مخکې وړ مسولیت مې درلوده، د امنیتي سرحداتو د اوبو چارو ریاست تقریبا 15 کال هلته مې مسولیت درلوده. زه په 2019 کې واخان ته تللی یم، یعنې هغه سرحدات د افغانستان او چین چې دي موږ د پلاټنې لپاره یو مشترک هیات د افغانستان نه لاړو، هغه ساحه هم ولیدله او دغه د واخان کریډور یا دهلیز چې ده هم هغه کې موږ په موټر کې تیر شولو د چین له طرفه. خبره دا ده چې د واخان دهلیز یا کریډور د افغانستان لپاره یو ستراتیژیک اقتصادي اهمیت لري، ځکه چې دا ډېره لنډه لار ده. د چین هغه د سینکیانګ ایالت ته موږ ته به کله استادانو ویلي، په کتابونو کې هم لوستي وو چې د افغانستان لپاره د چین د سینکیانګ ایالت لکه د واده او لوی دیګ اهمیت لري او افغانستان لکه د یو چمچه په حیث سره یعنې کولی چې له دې لوی دیګ نه ګټه واخلي. دا یو اقتصادي درنما لري د افغانستان لپاره، خو په عین وخت کې ستونزې شته دي، ستونزې امنیتي مسایل هم شته دي په دې کې، ځکه چې هلته غوریان یو اندازې ته فعاله دي، چین په دې کې نګراني خپله لري او دا اصلا چې سړی ګوري په دغه د بدخشان د یو ولسوالۍ نه تقریبا 300 کیلومتره دا واټن د تر سرحده پورې چې چین ته رسېږي. خبره په دې کې ده چې دې کې پاکستان خپلې ګټې لري. یو وخت کې په 2014 کې که زه تاریخ غلط نه کړم، یو وخت کې د افغانستان او د تاجکستان او د پاکستان درې اړخیزه مذاکرات روانو. په هغه مسایلو کې وخت چې هغه مسایلو کې افغانستان غوښته چې هند هم پکې شامل سي، نو دا مذاکرات بنبست ته ورسېدل. بیا پاکستان غوښتله د تاجکستان سره چې دغه د واخان له طریقه چې هغه باریکه نقطه کې تقریبا 14 یا 14 کیلومتره هلته باریکه نقطه یې ده چې عرض ده، چې دلته یو تونل ووهي او دا مثلا یو شارټکټ کې د افغانستان د دې واخان له طریقه مستقیمه لاره پیدا کړي تاجکستان ته. نو غالبا هغه وختونو کې تاجکستان هم شین چراغ ونه خود او افغانستان هم دې کې شدید مخالفت وکړ، ځکه چې د افغانستان د پاتې قلمرو چې د یو زمینی پول پای سره او د تجارت د ترانزیت دا به ډېر اسیبي لیدلی وی. نو داسې یو علاقه شته او په عین وخت کې د قراقرم لار چې ده 2500 کیلومتره لاره لري د قاشغار نه د چین ته پاکستان، هغه اکثره وخت بنده وي، په لاریو کې مال وړل کېږي، دا ډېره اوږده لار ده. که چېرته د واخان کریډور افغانستان پرانیزي او مرحله کې دا به د افغانستان ته ډېر اهمیت لري، خو پاکستان به په دې باندې خوښ نه وي، ځکه د موږ وابستګي به تر ډېر حده پورې د تجارتي او ترانزیت له نقطه نظره کمه شي. صحیح. او د ډیورنډ کرښې لانجه فکر کوئ چې طالبانو سره ډیورنډ کرښه، ګورې ډیورنډ کرښه یو میراث د 19 قرن
میراث ده. هغه وختونو کې دا په موږ تحمیل شوې ده. زه چې ګورم د داود خان په وخت کې، د ظاهرشاه په وخت کې، وروستیو کلونو کې صحیح ده، دا یوه ډېره حساسه او لویه تاریخي قضیه ده د دواړو هېوادونو ترمنځ سره. خو اوس حساسیتونه نور هم ډېر سوي دي، ځکه نن ځوان نسل انټرنیټ ته دسترسي پیدا کړی، معلوماتو ته لاسرسي پیدا کړی ده. دا د 130 کاله چې ډیورند د فرضي کرښې نه تېرېږي، دا ورو د خلکو په زړونو کې، په احساساتو کې ځای نیولی ده. هدف په دې کې ده چې افغانستان هیڅ وخت د ډیورند په ارتباط نه جنګ کړی، نه یې لښکرکشي کړې، نه په هغه امتداد کې تشنج ایجاد کړی ده، هیڅ وخت. حتی د ظاهرشاه او داود خان په وخت کې کوشش دا و چې د پاکستان سره یو د حل اصولي لاره پیدا کړي چې د دواړو پرتو هغه وګړو ساکنین چې ډیورند دوی پکې شریک اوسي، د هغوی د ارادې په اساس باندې حل لاره پیدا کړي. موږ هیڅ وخت حتی اوس هم په ډیورند موږ جګړه نه ده کړې، خو دا د یو داعیه ده او په عین وخت کې موږ نقص کړی نه ده. دا خو یوه حایله سیمه وه. د ما د معلوماتو په اساس باندې د داود خان په وخت کې په کیلومترونو باندې د پاکستان پوځ لرې پروت له ډیورند نه. ولې وخت چې حوادث راغله، مجاهدینو دوره سوله، بیا دې ځایونو کې مثلا د تروریزم نوم پیدا شو، دوی پیشروي وکړله. اوس په ډیورند په ټول امتداد باندې پاکستانی پوځونه پراته دي او حتی بعضې نقطو کې د نظامی کوردیناتو په اساس باندې دوی چیرته حتی ډیورند نه دې خواته پوسته اچولې ده یا یې سړک جوړ کړی ده. نو خبر ته د سیمې خاردار جوړول یا اغزن تاسې ورته وایي، دا ترسوتي برجونه، دا کمرې چې دي، دا ټول یو اړخیز دي، دا تحرکات دي په منطقه کې. د ډیورند ته یو تشنج و لانجه جوړول، پیدا کول، دا یو جانبه دي. موږ یو وخت کې لاړلو چین هېواد ته یو پیلر چپه سوی و، هغوی موږ ته اطلاع راکړه 5 پیلره دي. وایي چې دا څنګه بیرته دلته نصب کړو، نو دا خو یو معضله ده د پاکستان سره. دا یو موږ باید په 20م قرن کې، په 21مه پیړۍ کې یو لاره د حل پیدا کړو اصولي، نه دا چې مثلا هغه یو جانبه په هغه ځای کې اغزن سیم تیر سي او بیا باعث د تشنج وجوړي. زه دا پوښتنه کوم چې ستاسو په جمهوریت باندې تور دی چې پاکستان دومره رانږدې شو چې اوس د افغانستان په اوسني قلمرو کې سړکونه او تاسیسات کوي او اغزن سیم هم تیر که. طالبان وایي چې موږ نه نشي تیرولی جمهوریت چې د وطن دوستۍ دعوې کولې، هغوی نه تیر که. دا جمهوریت څومره غټې خطاوې په دې ډیورند د پاکستان سره کړي دي؟ خو دا یو مسله د بحث ده. بحث په دې معنی چې افغانستان هغه وختونو کې د جمهوریت په وخت کې، خصوصا په 2018-2019 کې مشکلات په داخل کې ډېر سول، کشمکشونه او سیاسي لانجې خپلمنځي سره وې او په عین وخت کې خبرې اترې مذاکرات امریکا د طالبانو سره شروع کړل، بیا وروسته د دوحې تړون یې لاسلیک. نو په هغسې یو مرحله کې او عین وخت کې موږ مخالفین طالبان چې وو، د نظام مخالفین چې وو په هغه مرحله کې، هغوی هیڅ نه روغې جوړې ته زړه نه ښه کوو او سخت دریځ یې درلودو. نو په هغسې یو مرحله کې پاکستان له دې نه ګټه واخیستله، ځکه افغانستان په داسې یو موقعیت کې نه و چې ګټه یې څنګه اخیستې؟ علي خیل صاحب خدای دې وبخي، نبي مصداق صاحب ماته دا خبره منلې وه. ګټه یې څنګه اخیستې ده؟ په خپله خو نه دي راغلي دا پوله باندې په کرښه باندې، خدای مې دې نه ګناهګاري، پوله مې د خولې نه وته، په دې ډیورند کرښه باندې پاکستان خو په خپله خوښه باندې دا شیان نه دي کړي. په لندن کې ورسره تړون شوی، د جمهوریت یو وزیر خارجه وزیر ورسره تړون کړ چې ځای تیری. ما چې تر هغه پورې خارجه وزارت کې کار کړی ده، مربوطه ریاست کې وم، بیا په سفارت کې وم، دغسې اسنادو ته نه ما لاسرسی درلود، نه مې اطلاع ده، ځکه ډیپلوماسي په اسنادو ولاړه ده، په دقیقو ارقامو او په اطلاعاتو ولاړه ده. نو زه هڅو ګمان نه سم وهلی شینواری صاحب، خو هغه وختونو کې ډیورند په فرضي کرښه چې دوی اغزن سیم تیر کړ،
په ډېر احتمال سره فند او پیسې د نورو هیوادونو نه د امریکا په شمول اخیستې وې او حتی یو وخت کې 15 کاله پخوا خارجه وزیر د پاکستان ویل چې موږ 95% سلنه دا دیورن کارونه خلاص کړي دي، اغزن سیمه او تاسیسات هم تکمیل کړي هلته. نو خبر په دې کې ده چې افغانستان په یو حساسه مرحله کې و، انتخابات 2019 کال کې د وسنی وخت نه به حساسه مرحله کې نو دا باید ومنو چې جمهوریت که څوک دا وایي چې موږ ور باندې زړه خوږیږي، خو دا یو خیانت دی چې ته د یو معمولی یو وسنی یا د موقتی حل په توګه باندې پاکستان ته دومره جرأت ورکوي چې هم د ځواکونه راوړي هم د په کرخه باندې درته اغزن سیم تیر کړي. ما یو ورځ یو ویډیو ولیدله چې دا په پکتیکا کې د اختر دغه لمانځل کېده زازي ایوب کې، دا خو خلکو چې د جال نه ویډیو وکړي و ویلو چې موږ خپل وطن ته اختر منځلو ته نشو تللی. هغه دومره غټ جبر ته اجازه ورکول ته خو ډیر غټ خیانت کېدی شي. نو یو مسله دا ده چې دوی پیشروي د نظامیانو د دیورن په امتداد د فرضي کرښې په امتداد تدریجي وه، خو بیا دا وروستي وختونو کې کلونو کې بیا دوی خپلو د بورډر منیجمنت په نوم سره د مدیریت سرحدات په نوم سره دوی ډیر خپل کارونو ته صورت ورکړ. خبره به دې کې د شینواری صاحب چې دا یو معضله وه، ځکه چې په ډیرو ساحو کې حتی دوی چې راکټي حملې کولې، توپخانې حملې کولې د افغانستان په مختلفو مناطقو چې ګویا دلته ټي ټي پي ده، مګر افغانستان له ډېرې مداره کار اخیسته چې هغه خواته که چېرته موږ متقابل بریدونه وکړو دا به بیا د موږ مثلا پښتانه په خیبر پښتونخوا کې نور قبایل به په هغسې صدمه به ویني، موږ اعتراضات کول. نو دا یو مسله ده چې طالبانو په دې مرحله کې دا قاطعیت وښوده او هغه وختونو کې په څو ځایونو کې جګړې وې، خو دونه پراخي نه وه. جګړه په سپین بولدک کې سوې وه، په تورخم کې یو ځلې ډېره شدیده جګړه هلته وسوله، ځکه دوی یو منطقه کې غوښتل څه کوم تاسیسات جوړ کړي، خو په دې پیمانه باندې نه و، پراخوالی نه درلوده. او اوس وختو کې طالبانو په دې کې یعنی دا منی چې طالبانو ډیر ننګ وکړ د جمهوریت نه په خپله خاوره د یو فرد په حیث سره چې په هغه منطقه کې په وخت چوناغوی له اخوا نه هم په حریم باندې د افغانستان په کابل باندې دوی تیری وکړه چې دا لومړی ځل د افغانستان په تاریخ کې اتکه وویل سي، او په هغه ځایونو کې هم دوی په ډېرو منطقو کې جنګ و جګړه د اطلاعاتو په اساس باندې دوی شروع کړله. نو طالبانو دا مسله چې غبرګون یې وښود او ډېرو خلکو به دا ویل چې نه دوی به دا رقم باندې جرأت ونه کړي. نو دا مسله چې د افغانستان حریم ده او دا په هر چا باندې فرض ده چې افغانستان ده، دې کې دغه اقدام د قدر وړو او د جمهوریت وخت کې دا کار کړی بیا به مداره کوله. طالبانو دا ما پوښتنه دا وه چې دا منئ چې طالبانو ډېر ننګ وکړه د جمهوریت نه؟ خو طالبانو په دې کې خبرون وښوده او دا یو ضروري خبر وه، ځکه چې دا یو متقابل یو جوابیه د برید په مقابل کې دوی عکس العمل وښوده. منتها په نهایت کې شینواری صاحب که پاکستان لوری ده او افغانستان خو همیشه له مداره کار اخیسته او همیشه جوابیه هغه و، خو که چېرته تنش په امتداد د فرضي کرښې ډېر سي کشمکش، نو آسیب دواړو خواو ته رسیږي. دې ته باید یو اصولي لاره پیدا سي چې هر څونه په هغه منطقه کې کشمکش و تنش او تاوتریخوالی هغسې راکم سي، خلک آسیب ویني. په دې بحث کو راځئ ټي ټي پي ته چې ورشو مخکې د دې نه په همدې بحث کو. تاسې ګیره د افغانستان سیاستونو تنظیم پاکستان سره د ډیپلوماسۍ کې تقریبا دا سپینه شوه. فکر نه کوئ چې افغانستان خو د نن په څیر د جمهوریت په څیر د مجاهدینو د وخت په څیر پخوا دومره کمزوری نه و؟ دې نه موږ څو دورې قوي ترین حکومتونه لرل چې هغې وخت کې پاکستان زموږ پښې موچي کولی شوې. ولې د ډیورنډ په رابطه باندې پرېکنده سیاست اقدام پخوا نه ده شوی، یا ولې دا مسله حل نه شوه؟
ښه ډیورنډ خو شینواری صاحب لکه ما تاسو ته وویلې چې 130 کاله تېرېږي ترې نه بیا وروسته یې پاکستان له تاسیس هغه نه چې 1940 کال کې د پاکستان دولت جوړېده په ملل متحد کې دا مسایل مطرح شول. دا یو تاریخ د ګورې د ډیورنډ مسله لنډې راته ووایاست هغه علت یې وایي شي په کوم علت باندې دا کار ونه شو څوک په دې کې ملامتي چاته ورګرځي چې دا مسله تر اوسه پورې حل نه کړه. خو دلته مواضع فرق لري ځکه افغانستان اول خو په جګړو کې و دا 45 کاله جګړې وې دلته تیری و د نورو هیوادو دلته پاکستان مخالفین روزل د افغانستان په ارتباط باندې 15 کاله د پاکستان د جوړېدو شوی هغه وخت کې پاکستان ډوډۍ ځان ته نشو پیدا کولای چې اعلی حضرت په کابل کې تر ټولو د سیمې قوي ترین حکومت لرود دولت لرود. یو باس ده په هغه مرحلو کې په کتابونو کې چې د پاکستان سره تاریخ په ارتباط باندې وخت چې په 1915 کال کې د هند او پاکستان سره جګړه وه افغانستان به طرف موقف ونیو د ظاهر شاه په وخت کې او اته 1901 کال کې چې هغه وختو کې دومره جګړه وه د بنگلاديش مسله وه افغانستان په دې کې اته ډیر یعنی علاقمندان د دې وسه دویمه جبهه باید واضح سي او د پښتونستان مسله حل کو خو په هغه وختونو کې دولتونو دا مسله غوره وګڼله او تا پاکستان ته اطمینان ورکړ چې تاسو قواس دی خواته دي سم کې پرتی دي ډیورنډ په شاوخوا باندې تاسو اخواته متوجه کی خپل شرقي جبهات ته او تا څوک چې هغه وختونو کې غوښتل چې په دې جګړو کې قبایلی سیمونه الته جګړو ته لاړ شي افغانستان هیڅ نه ممانعت په دې کې ایجاد نه خبر په دې کې چې موږ هیڅ وخت پالیسی د ډیورنډ په ارتباط په دنیا کې دا مسایل دي چې په جګړو نه دی غوښتي چې افغانستان د یو مقتدر دولت چې هغه وسی کولای دا مسایل حل کی دا ډیپلوماټیک لارونه څنګه ما وظیفه هم ده نظامیان به په دې کې خپېږي چې څنګه مونږ کولای شو نظامی لاره او نو هغه به قوت لکه دونټسک ته چې دغه روسیا قوي شو وسی ونیوه دا یو بحث دی بیا بل وخت په موقع برابر شي. اوس وخت کې طالبانو ته ټي ټي پی د پوزي پیزوان کړي پاکستان او ستاسي وخت کې جمهوریت ته هم داو دا څومره بهانه ده او څومره حقیقت ده او څومره یو دسیسه ده او څومره واقعیت ده. شینواری صاحب اصلا د ما انګیرنه او برداشت دا ده چې پاکستان یو روایت مخکې وړي د افغانستان په ارتباط یو منظم روایت مخکې وړي او دا داسې یو معنا ورکوي هغه وطني اصطلاح باندې وایي د بوسو لاندې اوبه تېرول یا اوښ له باره سره تېرول. خبر دا ده چې ټي ټي پي مسله د پاکستان د پالیسیو د 16 لسیزو د پالیسیو نتیجه ده. منطقه سیمه په ډیر وختو کې التهابي سوله مثلا غیر مسؤل ډلې فعالیتونه هلته ډیر سوله مخالفینو په حساب یو وخت کې چې پاکستان کې دا فعالیتونه اوج ونیو او ضمناً هلته مشکل د خپله د پاکستان دی ځکه چې دا خلک چې راپورته سوي دي هغوی غوښتنې لري هغوی مشکل لري ستونزې تبعیض هر موضوعات چې په خیبر پختونخوا مناطقو کې پیښیږي دا د غلطو پالیسیو نتیجه ده. بله مسله دا خو دا داستان نوی نه ده. زه وخت چې خارجه وزارت کې وم په پاکستان کې وم او خارجه وزارت کې خو مربوطه شعبه کې بیخي ربط درلوده د کونړ په مربوطاتو باندې په ننګرهار باندې په خوست باندې په پکتیکا باندې به هفتوار میاشتې د ورځې اته راکېټونو باران اورېدل توپخانې به وې دلیل به یې دا و چې دلته مخالفین دي افغانستان به ورته دایم ویلې چې راځئ شواهد راوښیي حتی د هند لاس به په دې کې مطرح کول چې هند په دې کې ده خو هغه وختونو کې هم دا راکېټونه اورېدل او د موږ کار به هم دا و چې موږ به ورځني یاداشتونه اعتراضونه هم پاکستان ته لیږل او هم به ملل متحد ته نیویارک ته لیږل چې دا ریکارډ ثبت شي خو په نهایت کې
هغه خوانه به یو مکتوب بیرته راته او جواب به راته او یاداشت د درې کلمې به ویلې چې دا مسله موږ ارزیابي کړله، موږ حملې د جای کې نه دي کړي او دا حقیقت نه لري. نو د ټي ټي پي مسله یو خو د پاکستان مسله ده، دا په افغانستان باندې بار اچول ډیره نادرسته خبر ده، ځکه چې ټي ټي پي هغه کې جغرافیه لري، ټي ټي پي په یو قلمرو کې حضور لري، په هغه ساحه کې ده، او افغانستان اوس طالبان دا مسله وایي د جمهوریت نظام هغه وخت ویل چې موږ هیڅ وخت نه غواړو چې له دې ځای نه څوک تحرکاتو کې د پاکستان په ضد باندې. بله مسله شینواره صاحب یو مسله ماته ډېر وخت فکر کې ګرځي، ښه تاسې ډیورند فرضي کرښې دا 2412 کیلومتره دا تاسې ټوله یو جانبه په اغزن سیمو کې تراشوتي برجونه هم جوړ کړل، کامرې هم جوړې کړلې، او هدف هم دا و چې سرچپه تروریزم د افغانستان نه راځي دې خواته. نو زه دې ته تعجب کوم چې دا ټي ټي پي نو دې نه څه رقم دې خوا نه ځي پاکستان ته، دا دونه پوستي دي، دونه بیا په سلهاو کیلومتره وروسته یو منطقه کې دوی هلته مثلا یو عملیات اجرا کوي. دا یو سناریو ده، دا سناریو د ډیره دوام لري. زه بیا یو موضوع ته اشاره کوم، خدای دې وبخي. نبی مزاق صاحب دا خبره کړې و چې پاکستان 40 متره د اغزن تار لاندې تونلونه وهلي وو هغه وخت کې، او طالبان او وسلوال به افغانستان ته راننستل. زه فکر کوم چې جمهوریت په هغه وخت کې په دې باندې ډېر زیات خاموشي غوره کړې وه. خیر چې دا وسلوال څنګه ځي راځي. زه یو بل شي ته متوجه شوم، جمهوریت په دې 20 کالو کې هیڅ کله د پاکستان سره ونه منل چې دلته ټي ټي پي شته او نه وه. فکر نه کوئ طالبانو په دې 4 کالو کې یو څه اشتباهات وکړه، پردی غم په زور خپل ګریوان ته راواچو. مثلا زه درته د پاکستان د ټي ټي پي سره مذاکراتو زمینه برابروم، کابل کې ورته نورولي مسعود کېنو مذاکرات ته کېنو. څه د کار و چې ته په پاکستان کې د ټي ټي پي د جګړې په ضد باندې طالبه دغه کې د جهاد فتوا د حراموالي فتوا صادره. څه د کار دی چې پرله پسې پاکستان ته هم دا یو سند ورکوي چې او تړون ورسره کوي په دوحه کې د ورسره تړون کوي چې د افغانستان د خبرې نه به تا ته ګواښ نه. دا څه خبرې دي په زوره د یو څه منل نه دي. ښه دا چې طالبانو په دې کې د ټي ټي پي په تړاو باندې څه رقم پالیسي مخکې وړي، زه نه غواړم په هغې مسله کې تبصره وکړم، خو دا ګور یو تاریخ لري شینواری صاحب. هغه وختونو کې چې د زالبر از په نوم سره پاکستان په خیبر پښتونخوا او د قبایلي سیمو کې ډیر شدید عملیات وکړل. په هغه وختونو کې ډیر خلک له کورنیو سره و، د جمهوریت په وخت کې دی خو راووتل په مختلفو منطقو کې میشتل، او هغوی دلته چې میشتل دا خو د یو پناه مسلې سره و. دا یو د یو ګاونډي هیواد نه څوک راځي، دا اصول دي، نړیوال اصول دي، ګاونډیتوب اصول دي، خو نه دي نه د جمهوریت په وخت کې. جمهوریت په وخت کې چاته د وسلوالو عملیاتو اجازه نه ده ورکړل شوې، او هغه ځایونو کې اسناد او شواهد هم پاکستان نشو کولی ارائه کړي. او په اوس وختونو کې هم خبره دا ده چې د طالبانو دریځ هم دا ده چې هو دلته به وي د ټي ټي پي غړي به وي، خو ټي ټي پي ته موږ د پاکستان په ضد باندې عملیاتو اجازه نه ده ورکړې، او دا خپل د پاکستان داخلي موضوع ده. دا موقف همیشه پاکستان وایي. دا موقف د طالبانو د درې مسایل چې طالبانو کړي دي دا اشتباه ده تاریخي چې دوی کوي. کوم مسایل وبخي ما ویل چې دا طالبانو چې د درې مسایل چې ګواکې زه درته د ټي ټي پي سره مذاکرات کوم، بل دا چې د افغانستان د خاورې نه نه درځي که دلته یم، بل دا چې هلته د جهاد د حراموالي فتوا ورکړي. دا یو اشتباه ده د طالبانو. خو دا مسله چې افغانستان نه د جهاد د فتواګانو نه خو همیشه افغانستان ضرر لیدلی ده، مشکل یې لیدلی، من خپل آسیب لیدلی پخوا وختونو کې چې په درې خبرو باندې چې طالبانو په زوره په ځان باندې ټپ کړې ده. خبره په دې کې ده چې یو خو دوی چې منځګړیتوب وکړي د ټي ټي پي د پاکستان ترمنځ، خو دوی په کاراتو مراتو افغانستان ته دوی هیاتونه راغله، دفاع وزیر او د آی اس آی رئیس او نورو.
کېدای چې خبره به په دې کې وه د ما په ګمان سره چې بحث د مهار نه و، مهار ناممکنه ده ځکه اخوا جغرافیه ده. کېدای چې هدف به په یو شکل دې خوا چې دي د مدیریت وه، مدیریت. خو طالبان اوس مطلقاً انکار کوي په دې کې او چې موږ په دې مسایلو کې هیڅ نوع تحرکات له دې خوا نه دي سوي، اجازه نه ورکوو. دا د منځګړیتوب مسله داسې وه ځکه چې هغوی په ډېر حساب کوو په طالبان، او کېدای چې کوم سناریو فکر کول همغه وخت نه پاکستان چې موږ به دا رقم باندې مسایل مخکې ویوسو، بالاخره وښیو چې دوی دغه رهبري و اثر و رسوخ و نفوذ چې ده د طالبانو ورباندې ده په ټي ټي پي باندې. نو داسې مسایلو په نتیجه تاسې ګورئ چې دا مسایلو نتیجه نه ورکوي. داسې ګواښونه پاکستان کوي چې ګواکې طالبان راپرځوو، او داسې خبرې هم کولې چې جمهوریت مو هم راپرځولی دی. دغه دوه خبرې څنګه درته ښکاري؟ آیا رښتیا هم طالبان راپرځوي؟ پاکستان کومه نوې لوبه او پروژه لري؟ او دا خبره څومره دغه ده چې د طالبانو راوستل او جمهوریت ورته سقوطولو کې د پاکستان مهمترین لاس و؟ ښه، د سقوط او پرځولو مسایل خو د افغانستان په تاریخ کې یا داسې ګواښونه کوي طالبانو ته. نو یو خو دغه د افغانستان دا پیښې چې ګورو په څو لسیزو کې همیشه یوه جګړه رامنځته سوې ده، لمن ورته ویل سوې ده، بیا وروسته بیرته یو نوع تفریح کړې ده، یو وقفه یې پکې راوستې ده، بیا وروسته بیا یو بله سناریو جوړه کړې ده. زه د جمهوریت له وخت نه حتی د ډاکټر نجیب د دورې نه بیا د مجاهدینو دوره چې خارجه وزارت کې مې کار کوو، یو څه موده چې وروسته تېره سوله بیا یو سناریو ورته را پیدا سوله چې هغوی سره جنجالونه تر ملل متحد پورې کشمکشونه ورسېدله. بیا جمهوري نظام چې منځته راغی یا له هغه نه مخکې مثلا د طالبانو دوره وه. دا مسله همیشه د پاکستان په ستراتیژي کې وه چې یو څه موده یو نظام راغلی او څه موده یې تېره کړې ده، بیا وروسته بیا ورسره لانجې پیدا سوي دي، یا به هغه اهدافو ته خپل نه رسېږي، یا به پالیسي هم دی چې په افغانستان کې تل باید دا د رژیمونو تغییر او تبدیل باید راشي. خو جمهوریت په وخت کې د ما حدس و ګمان دا وضعیت هم دا رقم و چې پاکستان د جمهوري نظام په سقوط کې علاقه درلودله چې دا نظام سقوط سي، او بالاخره خو په عین وخت کې دا موضوع هم دوی ته مهمه ښکارېدله. د لوړو مقاماتو په سطحه دا مسله یې چې د امارت بېرته راتګ موږ افغانستان کې نه غواړو، ځکه چې دنه دوی یو ګواښ احساس کوو که چېرته مطلق حاکمیت اوسیږي، د یو چا په لاس کې اوسیږي، نو دا به بیا د دوی لپاره یو نوع احساس د استقلالیت به کوي، مستقل به شي. په همدې خاطر باندې د آخرو وختونو کې میاشتو کې د جمهوري نظام د سقوط نه مخکې تګ و راتګ پاکستان ته ډېر شو. د بعضې جهادي رهبرانو شخصیتونو او احساس دا کېده چې کېدای شي په راتلونکي حکومت کې بیا که چېرته داسې یو افراد هم پکې داخل سي چې موږ اوسو کولی یعنې نقش ولرو او اثر رسوخ ولرو. خو حوادث دا رقم مخکې لاړله. د ولسمشر بایدن د اعلان نه وروسته چې حوادث د پاکستان د هغه نه ډېر تیز سوله او جمهوري نظام سقوط وکړ په دې ترتیب سره. منتها داسې یو مسله وه چې دوی علاقمند وو د جمهوري نظام دی. اوس دا خبره پاتې شوه لکه چې یعنی دوی غواړي چې طالبان هم سقوط کړي. خو خبره ده اول خو اوس دا یو فکر کېږي دا کړکېچ چې ده دا د قدم په قدم دغه 4 کلونو کې چې زه ګورم حوادث منفي طرف ته ځي، تنش طرف ته ځي. مثلا په طالبانو باندې فشارونه په افغانستان باندې تجارت او ترانزیت مشکلات ډېر زیات سوله. د جمهوریت په وخت کې د موږ تجارت 3 میلیارډ ته تقریبا رسېدلی، اوس 80% راټیټ سوی ده. کېدای شي 1 میلیارډ نه حتی بیخي ټیټ 200 میلیونه یا 300 میلیون ته رسېدلی. په مهاجرینو باندې فشار، په بین المللي سټیج کې د افغانستان په ارتباط باندې خبرې کول، د تروریزم مسله او منبع دې خواته
مطرح کول احساس د دې ده چې دوی هغه اهداف چې دي هغه د طالبانو په وجود کې هم ترلاسه نشو کړلی او کېدای شي یو بل سناریو باندې دوی فکر کوي چې څنګه د افغانستان په دې وضعیت کې او تحولاتو کې نقشو صحیح. لږ به یو بل پړاو ته لاړ شو. تاسې د ډاکټر غني د حکومت د سقوط په برخه کې ویله چې ګواکې دوی علاقه لرو ده، مګر دوی ډیر واضح وایي چې نه موږ غوښته چې سقوط شي او سقوط کړم. ډیر په ویاړ سره وایي. د دوی دغه امبیسډران او دغه ډیپلوماټان اکثره د خبره کوي او استخباراتي کسان هم کوي. په دې اخیرو کې د عمران خان حکومت د اشرف غني سره تنشونه هم ډیر وو، جنجالونه هم ډیر وو. زه خبر یم چې ځینې هوکړې هم کړي دي د همکاریو، ډیر زیات څه یې وکړل. او په دې خبر یم چې تاسې د دې ټول جریان نه خبر وئ. لوی غونډو کې به تاسې ناسته لرله د یو سفیر په توګه. موږ ته د دې وضعیت نه داسې هغه څه چې تاسې په ځان باندې د ولس دین ګڼئ ووایئ راته چې موږ پوه شو. خو یو مسله د دې په حساب چې د خو د رژیم د سقوط نه یا نه وګوري اخر وختونو کې عمران خان چې هغه وختو کې صدر اعظم مو بیا ویل چې افغانانو د اساره زنجیرونه مات کړل، یا مثلا اوسنی دفاع وزیر دا مسله ویل چې کچېرته نور مثلا امریکا لري یا دا لري قوت لري منګه طالبان او افغانستان مثلا منګه خدای لرو، دا مسایل یاد کړل. د کې دا علاقه موجوده وه، خو په عین وخت کې ظاهرا دا نه ویل ځکه چې ما چې ډېرو مقاماتو سره هغه وختو کې لیدنې درلودلې، ملکي مقاماتو سره، نظامي مقاماتو سره. هغوی اولو مرحلو کې په دې باندې تاکید دایم کوه چې د طالبان په افغانستان کې په سیستم کې انټیګریټ سي، وصل سي پکې، او بیا وروسته انتخابات سي او د خلکو د ارادې په اساس باندې چې هر څونه دوی ته خلکو مثلا حمایت او ملاتړ یې درلوده، هغه سړی به د افغانستان سیستم هغه کېږي. تنشونه په د جمهوري نظام په آخرو وختونو کې ډېر زیات شول. ګرڅه له یو خوا نه تاکید په دې باندې و چې د باور فضا منځته راشي. زه وخت چې پاکستان ته تللم ولسمشر غني سره مې ولیدل، د هغه یوه عمده خبره همدا وه چې موږ باید په دغه لنډه مرحله کې، ځکه ما د 2020 کال په د اقرب په میاشت کې ولسمشر غني سره وکتل. اول ته لږ وخت نور پاتې و د ژمي، د ژمي مرحله کې باید موږ وسو کولی یو نوی باب د مذاکراتو خبرو دولت په دولت پاکستان سره منځته راوړو او معناداره مذاکرات وسي، طالبان تشویق سي د سولې پروسې ته، او که چېرته د ژمي ته اخره روابط همدا رقم وسیږي، موږ یو هلته ونه رسېږو، نو د پسرلني د حملو امکانات شته دي او افغانستان به غیر د اټکل وړ او غیر د قابل پیشبیني حالات چې همدغسې شو. تنشونه د جمهوریت په وخت کې آخرو وختو کې ډېر شدید شول، ځکه چې لفظي شخړې هم د افغانستان له طرفه شولې هم د پاکستان له طرفه، او خصوصا واضح ډېر شیان ښکاره شول. ما اورېدلي چې په تاشکند کې عمران خان او اشرف غني لفظي شخړه کړې وه، په ارګ کې کړې وه، د اختر مبارکیانې پلان شوي بیا کنسل شوې، د ارګ نه دی مرور تللی و، یو تړون هم شوی او په هغې باندې عمل هم نه کوو پاکستان د عمران خان حکومت. په اخره کې بیا چې دی باجوه ورته ویلو چې نور وخت تیر دی، په ټلیفون باندې ورته ویلو. دغه شیان تاسو ته نه دي معلوم؟ خو یو څو موارد چې جنرال قمر باجوه لوی درستیز د وخت پاکستان ډېر زیات سفرونه کول افغانستان ته په هغه اساسو مرحلو کې، او داسې معلومېده چې ډېر زیات، خو طبیعي خبر ده چې د پاکستان هغه خارجي سیاست خصوصا د افغانستان په تړاو باندې زیاتره د نظامي چینل نه مخکې وړل کېږي. په آخرو وختونو کې بیا د مای په میاشت کې فکر کوم 2021 کې، یعنې 3 میاشتې مخکې د جمهوري نظام د سقوط نه د سره نیک کارتر د امریکې لوی درستیزم چې و د وبخښئ د انګلستان، هغوی سفر وکړو. په هغه ځای کې د هغه مجلس نه یوه مسله هم بیرون ته مطبوعات ته ولسمشر غني دا مسله یاده کړله چې ما ته په دې خبرو کې جنرال باجوه وویل چې موږ د طالبانو امارت بیرته نه غواړو،
بیا هغوی په دې کې خو وایي چې ټیټپوړي نظامیان بیا دا غواړي دې کې علاقمند دي، خو موږ یې نه غواړو، دا زموږ د پالیسي سره موږ ته به ټکر کوي شي. خو هغه چې بیا مطبوعاتو ته دا افشا کړله، بیا پاکستان ډېر عکس العمل په دې کې وښوده، خواشیني وښوده چې دا زموږ داخلي مسله وه. بل یو وخت کې اسد قیصر راته د پارلمان مشر د پاکستان کابل ته، زه په هغه وختونو کې هم کابل ته راغلم، د سفیر پایس سره چې هلته ومه د هغه لپاره ترکیب کې برخه واخلم. خو دا طیاره تقریبا 40-45 دقیقې په هوا باندې وګرځېدله، ټول ترتیبات ورته نیول سوي وو د ښاغلي میر رحمان رحماني له خوا نه، د پارلمان هغه وخت ملي شورا رئیس و. خو طیاره کوزه نه شوله او بعضې دلایل مې رعایت شوله چې وایي دلته مایند او بم ده یا چې ده. بیا هغه کې هم زه پاکستان کې احضار شولم او دوی ډېر شدید په دې کې خواشیني وښودله چې دا طیاره هغه چا راپرې نه ښود په خپل سر باندې رحماني لکه چې راغوښتی و، چا راپرې نه ښوده که بله مسله وه؟ خو داسې داخلي مسایل هغه وختو کې څه وو، خو دې ته برنامه ریزي سوې وه، پروګرام ډېر مخکې نه تنظیم سوی و، څو ځلې ما ورسره ولیدل اسد قیصر سره هغه وختو کې. بیا دغه ټوله برنامه سکیجول چې چا سره به ویني چېرته به ځي، دا مسایل تنظیم سوي او د ښاغلي رحماني له خوا نه یو ډېر فوقالعاده ترتیبات ورته نیول سوي وو، ځکه هغوی خپله سره کوم اړیکې رابطې سره به طبعا خپله درلودلې. هغه بیرته وګرځېدله طیاره، ځکه چې تفاهم خو په دې کې و. بیا بل یو مسله شوله په ننګرهار کې، د ملي امنیت مشاور چې و، هغوی هلته د اختر په ورځو کې څه مسایل وویلې، د پاکستان په رابطه باندې دا مسایل نور هم متشنج شوله، وضعیت وخامت ته شو، هغه د باور فضا چې وه هغه نور اخري میخونه د هغه په حساب باندې ټک وهل شوله مشکل و. او په تاشکند کې بیا ډېر مخامخ په یو کنفرانس کې ښاغلي غني دا مسایل یاد کړل چې تقریبا د 10,000 نفر په دې وروستیو کې راغلي دي د پاکستان راوښتي دې خواته، او دا په دې معنا ده چې دې کې له یو خوا نه تاسې وایي چې موږ نه غواړو او چې مثلا بیرته د افغانستان د جمهوري نظام سقوط شي، خو له بله خوا نه تاسې دا رقم افراد چې راځي د مخنیوی نه کوئ، او دا دوه سیاست ده، او یو وخت کې به تاسې هم د دې بیه پرېږدئ. بیا وروسته عمران خان هم په دې کې خبرې وکړلې په 14 د جولای همغه مجلس کې، خو وضع ډېر متشنج شو او دې بیه بیا وروسته نو پرېږد شوه. صحیح. په اولو کې خو اشرف غني هم ډېر زیات بخښنه غواړم، د اختر مسله هم زه په خارجه په پاکستان کې چې وم، لوی اختر ورځې وې، په هغه وختونو کې تنظیم شو. دا یو اصول دی تعارفي چې اختر مناسبت باندې مشران د هیوادونو یو بل ته سره مبارکي وایي، هغه تنظیم شوی وه. په اخري لحظو کې د پاکستان له لوري نه دا مسله کنسل شوله، او یو دلیل دا و چې شپېګل سره مسله هلته خبرې شوې وې د ولسمشر غني، او بیا په عین وخت کې په جلال آباد کې په ننګرهار کې چې د امنیت د ملي امنیت مشاور چې و هغه یو څه څرګندونې کړې، په دې خاطر هغه کنسل شو. ډېر کینهکښ هېواد نه دی دا ستاسې ډیپلوماسي څه وایي؟ یعنې لکه ماشوم غوندې په وړو وړو خبرو باندې مغزی خرابېږي، همداسې نه ده؟ خو کېدای شي داسې، ځکه چې دا مسایل اختر مبارکي خو یو تعریفي مسله ده، او دا یو عرف د هیوادونو ترمنځ، دا نه تنها یو رئیس جمهور ته بلکې د ملتونو ترمنځ، د خلکو ولسونو ترمنځ یو موضوع. صحیح. نو دا داسې یو پېښه وه. او یو بله خبره تاسې یادونه وکړه، اوس یې ځای ده چې ووایاست، په همدې وخت کې د اشرف غني په ضد باندې عمران خان حکومت پاکستان ته جهادي مشران افغانستان نه غوښتل، تاسې یادونه وکړه هم منله، او دا وایي حکومت به یې نه خبرو، پټ پټ به تلل، تاسو به هم حتی نه خبرولی، تاسو سره به هم ناستې نه سکیجول کولی. او دا یو مسله وه، دا یو تریخ حقیقت ده. په هغه وختونو کې د وروستۍ میاشتې چې وې، د تګ او راتګ اسلام آباد ته ډېر شو، د ځینو جهادي مشرانو شخصیتونو دوی به تګ راتګ ډېر کوو، او جالبه دا وه چې چا کوو د کې هم څوک تلي وو. د اکتوبر میاشت کې، بیا په نومبر کې د 2020 کې چې ما خپل ماموریت شروع کړ، نو په هغه وختونو کې یو څو جهادي مشرانو شخصیتونه راغله، خو ما د یو مورد په ارتباط باندې کله چې خارجه وزارت د پاکستان ماته ویلې،
موږ ته خبر راکړه چې دلته څوک راځي تاسې د مقاماتو نه. نو هغه په هغه مرحله کې چې طیاره تقریبا په اسلام آباد کې په کوزېدو ټایر د طیارې په رنوې باندې لګېدله. وخت مې خارجه وزارت نه پوښتنه وکړه، کابل ته مې زنګ و، هغوی خبر نه و، نه خارجه وزارت خبر و او نه دا هماهنګي و، همغږي سوې وه د اړونده ارګانونو سره. نو خبره دا وه چې پاکستان سفارت مستقیما دا دعوتنامې بلنلیکونه دوی دفترونو ته د جهادي مشرانو مخې ته څوک درغلي وو، اوس در باندې مسؤلیت دی د قام د ملت. خو یو خو دا خو مطبوعاتو کې مو په لمانه مخکې د اکتوبر میاشت کې ښاغلی حکمتیار هغه سفر کړی و پټ. بیا د ما په وخت کې چې و ښاغلی استاد محمد کریم خلیلي سفر وکړ، هغه هو بیا څو سناتورانو د نمایندګانو چې هغوی په همغه وختونو کې البته په هغه دوره د ولسي جرګې او د مشرانو جرګې سنا کې نه و، خو بعضې و. دوی بیا زه لاړم میدان ته د مرکز د هدایت په اساس په همغه عجله مرحله کې زه لاړم میدان ته د احترام په خاطر سره د ښاغلي استاد خلیلي د راتګ په وخت کې. بیا دوی چې مجلسونه درلودل اصول هم دا دي چې باید د سفیر په هغه کې برخه واخلي یا حد اقل د سفارت او ډیپلومات. دوی مجلسونه درلودل ملکي مقاماتو سره او حتی بیا نظامی مقاماتو سره په جی ایچ کیو کې وکتل، د جنرال قمر باجوه سره ولیدل، د رستي سره. موږ چې دا غوښتنه ترېنه وکړه چې وګورو، دوی ویلې چې که د غرمې او شپې ډوډۍ ته راځئ نو سفیر صاحب کولی شي راشي، خو بیا په مجلسونو کې دا موږ خپل کار ده. نو دا یو ډېره عجیبه خبر و، ځکه د دوی د افغانستان په ډېرو غټو مسایلو باندې طبعا خبرې کولې. بیا په جی ایچ کیو کې هلته مطالب نه پوهېږم. بیا وروسته ښاغلی احمد ولي مسعود هغه هم سفر وکړ، هغه کې هم دا خبرې خپل مخ کې ویوړل سولې، قسم دوی بیا سفارت ته راغلی او چای مونږ سره وشکه، خو په نور بیا جزئیات د سفاره نه و. یعنې مطلب دا و چې درې کسانو نومونه دې واخیستل، دا نور به خفه شي چې دا موږ څه ګناه کړي، موږ هم یاد کړئ بل نومونه. خو نور دا خو دا رقم حیاتونه یو تعداد نور سره راتلله، هغوی بیا د یو ډیالوګ په نوم سره او د افغانستان او د پاکستان د ډیالوګ په نوم سره و، هغه یو بل فورم و، یو تشکیلاتو چې هغه کې به تګ راتګ کوو، بعضې مجلسونه. خو دا هغه چې و دا سفرونه چې و دا اختصاصي و، یعنې دوی مشخص. بیا وروسته سقوط په ورځ باندې هم یو تعداد په ډکو تیارو کې لاړل پاکستان ته. ما احساس دا و چې لکه ما چې تاسو ته ویلې دوحې د تړون نه وروسته طالبانو دا رقم پالیسي مخکې وړله چې دوی غوښتله د حکومت په اصطلاح دولت مطلق هغسې یعنې تسلیمي غوښتله. خو پاکستان پالیسي احتمالا دا وه چې یو تعداد جهادي رهبرانو مشرانو په مختلفو نومونو سره په دې چوکاټ او ساختار کې شامل سي چې یو ترتیب سره نفوذ په دې سیستم او هغه باندې ولري حکومت باندې. حوادث ډېر سریع راغلله، ځکه امریکا اعلان وکړ هغه پروژه او برنامه چې پاکستان درلودل هغه عملي نه شوه. جالبه خبر دا ده چې وخت چې 15 د اګست یو تعداد جهادي رهبران مشران شخصیتونه لاړل پاکستان ته، هلته عکسونه هم منتشر شول د پاکستان خارجه وزیر چې هلته دوی څه ښه راغلاست وکړو. خو د ښاغلي لطیف فدرام د خولې نه څو موده مخکې دا مصاحبه کې وویلې چې که چېرته د مهمان نوازي او میلمه پالنې مسله نه وه، یو پیاله چای موږ ته چا نه راکوه هلته په دې مجلسونو کې. خبر دا د پاکستان غوښتله چې دوی نه یو وخت کې ګټه واخلي، خو په نهایت کې بیا هغه واده او مسایل چې هغه عملي نه وو. د افغانستان شینواری صاحب لنډ آخري خبر وکړم، یو د افغانستان د غمیزې دوام دا ده چې موږ کله کله یا زیات حد اقل 2 نظامونه په افغانستان کې د ډاکټر نجیب نظام چې زه خپله په هغه وختونو کې شاهد وم، او یا د جمهوري نظام، یو تعداد افرادو له درون نه له دننه د نظام پښې پرې کړلې، نظام ضعیف که او که چېرته نورو هېوادونو ته تلله پایتختونو ته په دې خاطر چې
هغه د شخصي ګټې وي او غوښتل چې له هغه نه دا یو تریخ حقیقت د افغانستان باید همیشه د علي خیل صاحب یو بل موضوع را یاد شو په همدغه وخت کې چې تاسو سفیر به ډېر پیچلی پړاو وکړ نه تقریبا 10 میاشتې یا 12 میاشتې پړاو دا طالبان هم هغه وخت کې ډېر تلل راتلل اسلام آباد ته کنه د دوحې نه کوم تماسونه د هر کوم پیغامونه ستاسو په توسط باندې یا تاسو سره سلام کلام دا شین و د طالبان نه خو دلته د افغانستان سیستم او خارجي سیاست او د روابط خصوصا د پاکستان سره د نورو ګاونډیانو سره یو ترتیب سره مخکې وړل کېدل چې ټول مسایل د خارجه وزارت د بهرنیو چارو وزارت د چینل او کانال نه مخکې نه وړل کېدل په دې کې نور ارګانونه هم داخلو مثلا د ملي امنیت شورا په کې داخله و نور ارګانونه او استخباراتو اصولا خدای چې دا ټول سره مشترکاً سره کار وکړي خو کله داسې هم کېدل چې یو بل نه سړی نه خبرې څه پیښې روانې دي د طالبانو تګ راتګ چې کېده پاکستان ته هغوی خو مطبوعاتو کې کله نشریدل یو ورځ ماته خارجه وزیر د پاکستان هم ویل چې په همدې اتاق کې تا سره مجلس لرم طالبانو مشرانو سره مې خبرې درلودلې قصې مې درلودلې او هغوی ته مې څه وویل خو ضمناً یو وخت کې موږ عمران خان سره مجلس درلوده د فکر د دسمبر میاشت 2020 کال کې هلته زه د وزیر د تجارت او صنایعو د افغانستان سره هلته تللی مجلس هم درلوده ضمناً هغه دا مسله وویلې چې ما د ښاغلي اشرف غني سره ولسمشر سره وعده کړې ده چې زه باید دغه د بهاري یا پسرلني عملیات چې دي دې کې تشویق کوم طالبان چې د نه ډډه وکړي خو دی چې زه په دې کار کې موافق نه شولم ځکه چې احساس دا ده چې دلته داعش فعالیت لري او نور ترتیبات دي وضعیت د افغانستان امنیتي په ابهام کې ده نو هغه وعده مې چې کړې وه هغې ته زه ونشم رسېدلی او نو زه ډېر متاثر یم چې دا مې وعده مې کړې ونشو صحیح اوربان وشو که پام هم کړی اختر کې یو دانه دا تاسې د بهاري عملیاتو خبره یادونه وکړه هغه اوربن کې پاکستان سره څومره تماسونه نیول شوي په سفارتي کچه باندې خو زه په هغه وختونو کې فکر کوم سفارت کې نه وم او اوربن مسله خو په ډېرو هلو ځلو کوشش سره خو هغه د څه شي درد دوا کوونه ځکه 2-3 ورځې وو افغانستان یو دا و چې هغه طالبانو باندې پاکستان وکړه چین وکړه چا وکړه په جزئیاتو خبر نه یم خو ټول په پکې داخله هیوادونه په دې کې به داخلو خپل طالبان هم نقش درلوده داخله اړوند اورګانو طالبان هم په دې کې هغه مرحله کې خپل نفع او ګټه او نفع به نور به سنجولې ځکه ډېر موقت وخت کې د 3 ورځو لپاره اوربان وشو افغانستان دې ته ضرورت درلوده چې د پسرلني عملیاتو نه ډډه وسی او یو لار او د موقع د نفس وستلو باید پیدا شي چې د سولې پروسه پر مخ لاړه شي خو حوادث لکه ما چې ویل ډېر سری روانو او دې ته مجال پیدا شي علي خیل صاحب د ډاکټر غني حکومت هم پاکستان ته ډېره مداره وکړه ډېر مراعات ورکړي په اول ورځو کې بیا د سقوط ورځې پورې ډېر سروران شول بیا د سروران شول چې اختر مبارکیان یې نه سره ورکولي ډاکټر غني د پاکستان نه څه غوښتل او پاکستان د ډاکټر غني نه څه غوښتل او پاکستان ته څومره یو پیچلی کار د ډاکټر غني سره ځان عیارول ځکه خلکو بالاخره ویل چې د سوچ کېده چې ډاکټر غني ځان هوښیار ښیي او پاکستان ویل چې دغه هوښیارتیا باید د په سر ماړه شي شخصي موارد به مو مطالب خو پاکستان لکه چې ما تاسو ته ویلې په یو سیستم یو مداوانه پالیسی او ستراتیژي او تګلاره خبره صحیح هغه واضح ناست چې ساتي په مخ کې شوی دي څه غوښتنې د ډاکټر واضح مسله ما له ولسمشر ډاکټر غني سره چې ولیدل او یا وروسته چې موږ پالیسی هم دا وځي باور په ځا څنګه منځته راشي د هغه لپاره یو عمده مسله هم دا و چې روابط اړیکې باید د دولت په دولت سره شي او طالبان تشویق ترغیب سی معنادار او مذاکرات ته د سولې درېمه بنیادی مسله هم دا و چې د پسرلني عملیاتو نه باید خودداري وسی ځکه مرحله ډیره حساسه و په 2020 کال اواخرو کې او شروع د 2021 کې دا د افغانستان د خوانه ډیر جدي او عمده مسایل مطرح و هم دا و
حتی د ښاغلي ولسمشر کرزي په وخت کې 2010 کې سفر چې شوی و هلته ډېر مسایل مطرح سول او فکر کوم په اولین ځل و چې پاکستان خپلې غوښتنې مطرح کړلې په واضح ډول سره او عین وخت کې ولسمشر غني ورته ویلې چې تاسې بالاخره د افغانستان کې څه ورکړي دي چې ډلو پسې ګرځئ یو ډله سره کار لري بل ډله سره راځئ موږ او تاسې دوه ګاونډیو په حیث سره د دوستو هیوادونو په حیث سره دولت په دولت خوا کې سره ژوند وکړو نه د ډلو په حساب باندې بیا هغه یو بل بحث سره کم خو خبر دا ده چې 2000 ولسمشر غني لاړ پاکستان ته سفر وکړ 2014 کې لاړ تا جی ایچ کیو ته راهل شریف سره چې هغه لوی درستیزو لیدنه وکړه ډیرو مطبوعاتو د افغانستان دی کې عکس العمل وکړ خو هدف د ولسمشر خای دا و چې هغه مرجع د تصمیم ګیری کومه ده یو حسن نیت و خو د ولاړه مقر ته د قومنداني دی هغه راهل شریف خو هغه مسایلو هم نتیجه ورنکړه بیا 2019 کې بیا سفر درلود او لاغه نمخ کې شل ځلې البته دوی د غنی نه څه غوښتل چې ته څه وکړې چې موږ تاسو سره همکاري وکړو د دې څه چې غواړي د دې په برخه کې خدا ګوره شینواره صاحب ما اعظم دي کې چې دا یو مشخصه تګلاره ده هغه پالیسی چې له پخوانه مخکې وړې ته نه 2019 کې ډېر واضح ویلې ښه اشفاق کیانی هغه وختو کې لوی درستیزو په یو مجلس کې په مارید کې دا مسله مطرح حامد کرزي ته دوی راغلي ما وختل پاغي در سره باس وکم حامد کرزي ته چې دوی راغلي وکنه خپل شرطونو سره تاسو چې واضح شرطونو سره زم دا خبره وکي څه مسایلو ما په یا سره چې کتاب کې دا مسله یادونه کړې ده وخت چې ولسمشر حامد کرزي دا مسله مطرح کړل چې د افغانستان خو تاسو غوړنه تاسو څو ورکړي دي بل اخر راځي نو بل اخر اول د فوت چې اشفاق کیانی په ډېر په واضح ټکو سره مطرح کړ چې تاسو وغواړئ موږ سره یو راهبردي سند امضا کړئ او په هغه راهبردي سند کې موږ ځینې توافقات وکړو نو د افغانستان سره برابرته موږ خسي او تا طالبان به د حوادثو او د سولې مسایلو کې د کې به یعنی هغوی به له صحنې نه ووځي او کچېرته حضور ولري نو رب به د روابطو سره د وضعیت سره لاسه ورکړي دا یو موضوع هغه وختو کې بیا په 2011 کال کې یوسف رضا ګیلاني هغه وخت صدر اعظم کابل ته راغی او ورقه یو سپینه ورقه کې دغه غوښتنې لیکلې وې چې دوی د منظور دی یو راهبردي استراتیژیک سند یو چارچوب نه څه ده هغه کې څو مسلې وي اوله موضوع چې هغه وختو کې امنیتي تړون د امریکا سره امضا شوی نو دوی اوله غوښتنه دا و چې د امنیتي تړون تاسو مې امضا کوئ دوه مسله دا و چې د هل لاس د افغانستان د هغه مناطق چې د ډیورن کرښې د څیر مدي د نفوذ او تاثیر او د مسایل محدود کړي درېمه مسله دا و چې کوم نظامیان چې هند ته ځي خو پاکستان ته هم تاسو نظامیان راولېږئ د زده کړې لپاره امنیتي ارګانونو نه چې دلته موږ ټریننګ کوو بله مسله دا وه چې معدنو کې د افغانستان په اقتصاد کې دی کې پاکستان ته لوی لاس راکوي او که چېرته موږ وسه ونه شوه په سرمایه ګذاري او انویسټمنټ کې دی کې بیا به چین هم پکې را دعوت کړو هغوی ته به هم سهم ورکړو او اخري خبره دا وه چې د ډیورن د فرضي کرښې مسله نواب یاده کړې ځکه هغوی دا پالیسي ده چې دا حل شوې مسله فکر کوي وایي چې دا یو رسمي پوله ده په دې کې د بحث خبرې خو په نورو نومونو باندې به دا یادوي نو هغه وختو کې دی ویلې چې د مدیریت سرحدات یا بورډر منیجمنت تر عنوان لاندې راځي سره شریکه همکاري وکړو بیا ښاغلي حامد کرزي چې دا مسایل کابل ته راوړه اولین دفعه یې ویلې چې داود خان له دورې نه وروسته اول دفعه ده چې دا غوښتنې بربنډې ویل کېږي د پاکستان له خوا نه بیا چې بحثونه وشول په نظام کې دننه او مدني ټولنه نور بیا غبرګونونه وشول او په همغه صورت سره هغه کار نتیجه ورنکړه بیا د جنگي عملیاتو فعالیتونو بیرته زور واخیست الله الله علي خیل صاحب ډاکټر غني ځنې پټ تړونونه امضا کړي او زه فکر کوم چې حامد کرزي هم منلی مثلا پاکستان ته د سفیر استول چې هلته وروزل شي مثلا امنیتي تړون خو په اخر ورځو کې دوم ویل چې نه امضا کوم ترې شیان لکه چې منل شوي او ډاکټر غني هم ځنې تړونونه وی ورسره امضا کړي مثلا د معلوماتو د شریکولو استخباراتي معلوماتو د شریکولو هغې نه غاړ جنجال جوړ شو
حامد کرزي کې دا موضوع نه وي راایستلې دا تړون وایي امضا کېده که څنګه چلو؟ خو کوم مطالب چې په مطبوعاتو کې ویل کېږي زه باید د خارجه وزارت یا د ډیپلوماسي دستګاه د مامور پای سره څو دقیق اطلاعات زه ونه لرم، زه نشم کولی چې پرې تبصره وکړم. بعضې پټ تړونونه ما نه دي لیدلي او دا صرف مطبوعاتو کې مسایل شوي دي، خو هغه څه چې د استخباراتي همکاریو په تړاو باندې و دا مطبوعاتو ته بیا درج وکړه، دا مسایل بیا هغه وخت مطرح شول چې یو مسوده او سند و دا چې په کومه مرحله کې امضا شوی یا نه و شوی، خو بیا جمهور رئیس غني دا مسله توشیح نه کړل او هغه اعتبار نه درلود. صحیح. په دې تیرو 25 کالو کې او تر نن ورځې پورې یو بل شی دی، پاکستان پرله پسې د مهاجرو د شړلو فشار په افغانستان باندې اچوي که نه، او همداراز د دوی دا د ټریډ سیستم چې د افغانستان سره د تجارت د سوداګریزو لاریو دا مو پاوز تنظیموي. دغه دوه مسایلو کې کراته لږ وغږیږي چې ولې د پاکستان سره دغه شی حل نشو د تجارت د راکړې ورکړې. دویمه دا ده چې د مهاجرو په رابطه باندې ما اوریدلی وي چې مهاجر به شړلو اعلان به مو که بیا چې ځاخلوال صاحب دوی هغوی ټینګار شروع کړ چې خپل وطن ګل وطن کمپاین شروع کړ، ډېر مهاجر افغانان پکې راستانه شول، بیا دوی مهاجرو کمپونو ته ورتلل چې مزه یې همدا افغانستان همدا پاکستان درته ښه دی. دا خبرې دوی کولې، دا چلونه دوی کول؟ یو خو اول راځم د تجارت او ترانزیت مسالې ته. د تجارت ترانزیت موضوع یو مهمه او یعنی بنیادی مسله ده، دواړو هیوادونو ترمنځ څنګه اقتصاد او تجارت مخکې ویول شي. یو وخت کې د جمهوریت نظام په وخت کې د موږ د تجارت حجم 15 میلیارډ ته ورسېده، تجارت د جانبه او عمومي حجم پوتنسیل 15 میلیارډ و، یعنی هغه کچه ته نور اوس دا ټیټ شو. اخر وختونو کې طالبانو په دوره کې یو د فشار د فاکتورونو نه همدا و چې تجارت باندې ډېر محدودیتونه ولګېدل، مشکلات پیدا کړل. په نهایت کې 80 سلنه تجارت کچه راټیټه کړله، فکر کوم 700 میلیونو ته. دومره مسله د ابتا د تړون مسله و. ابتا په 2010 کال کې امضا شو، د تجارت ترانزیت مسله و د پاکستان سره. هغه امضا شو، هغه یو لاسته راوړنه وه د جمهوري نظام په لومړیو وختونو کې، هغه آخرو وختونو کې فضا موجوده وه. هغه سند د 10 کلونو لپاره امضا شو، بیا 2020 کې وخت منقضي شو، ختم شو، بیا څو میاشتې نور هم تمدید شو. هغه کې اساسي خبره څه وه؟ مشکل چې دا باید بیا تمدید شوی وای. دوی موږ غوښتل چې د سازمان تجارت جهانی د اصولو په اساس باندې موږ تجارت ترانزیت د پاکستان سره تنظیم شي. دا کلمه موږ غوښتل چې یو ماده کې راشي او په پایاني وخت کې موږ د واګه لارې پاکستان لارې د واګه د بندر لارې هند ته د افغانستان مال تجارت ویوړل شي، او عین وخت کې بیا دوی کولای شي مرکزی اسیا ته تګ راتګ وکړي خپل. خو دوی نه د واګه مسله قبل ولا ویلې او هم د سازمان تجارت جهانی مسله په ماده کې نه غوښتله، بلکې د مقدمه کې به وجه کې دا مسله دا یو معضله وه. په تجارت باندې رښتیا هم مشکلات، تجارت ترانزیت په سلهاو کانتینرونه په کراچۍ بندر کې پاتې کیږي، د مرجو مشکلات ډېر زیات موانع ایجاد کړي. دا چې کوم ارګانونه پکې داخلي طبعا خارجي سیاست کې پاکستان کې مختلف ارګانونه د نظامیانو په شمول سره طبعا نقش لري او اساسي رول لري. نو بیا د اخر وختو کې تورخم وتړل شو، دا تجاران دا مسله ویل چې یو ورځ کې $1 میلیون موږ ته ضرر رسیږي. دا فشارونو یوه وسیله وه په افغانستان باندې. بله مسله د مهاجرینو او شینواره صاحب مهاجرینو مسله یو ډېره لویه غمیزه ده، دردناکه مسله ده. افغانستان نه په کلونو په مختلفو وختونو کې، خصوصا په آخرو کلونو کې ډېر خلک پاکستان او ایران او نورو هیوادونو ته مهاجر شول. موږ 80 سلنه افغانان په ایران او پاکستان کې میشتو. اوس دا ډېر خلک په زور او په جبر ساکتلوي سره راوویستله. پاکستان کې 3 کټګوري وې. یو هغه څوک چې ملل متحد کې ثبت شوي وو، هغه ته د ACC کارتونو هغه ویل 1.5 میلیون تقریبا 1.4 لکه نفر پکې وو،
او یو بله کټګوري وه چې هغه 9 لکه نفر و، هغوی د افغانستان د کارت تثبیت د هویت درلودله، یو کارت یې ورته ویل ECC په نوم وبخښئ POR کارتونه او پروف اف رجسټریشن یې ویل. بله کټګوري وه 15-16 لکه نفر اصلا هېڅ سند یې نه درلودله، فاقد د هویت هېڅ نه درلوده. مشکل په دې کې ده چې افغانستان په کلونه هلته خلکو ډېر مشکل تیر کړي دي، د محرومیت وختونه تیر کړي، لاسرسی طبي مسایلو ته، کار ته، تحصیل ته، بانکي ته، نورو ته. ما به چې خپل افغانان هلته لیدل او راتلل به او کله به په ډېرو چیغو باندې خپل مشکلات یادوله، نو ما تاسو ته چې وویل چې یو د سخت ماموریت چې پاکستان کې و، یو دا و چې د افغانستان د استازي په حیث مې نشو کولی چې له لاسه نه کېدل، او بیا په د آخر وختونو کې دوی په ډېر کتلوي ډول سره هغه کړه. حتی هغه چا چې د ملل متحد کارتونه درلودل او بدون د کوم ضرب الاجله، زه یو مقایسه کوم، کله موږ د ګاونډیتوب، د اخوت، د دوستي، د برادري د دې خبرې کوو، خو زه چې اوس مقایسه کوم خو د مجبوریت له لحاظه اوس بیرون یم، په بل هېواد کې یم چې دوی مثلا دا هېواد بل ده، موږ خپل هېواد یعنې دلته هغه څه مسایل چې ګورم دا مسایل موږ ته بېګانه دي، بل هېواد ده، خو قوانین، مقررات، ارزښتونه، انساني کرامت ته درناوی، اسناد، هغه حقوق او امتیازات چې دغه هېوادونو یو وګړی لري، یو تابع لري، موږ ترې بهرمن یو، او په عین وخت کې اته یو څوک درته په تیزه په سترګو کې نشي کتلی چې تا ته مثلا د یو مهاجر پای سره یا د یو پناهنده د کډوال پای سره وګوري. زه کله تعجب د دې کوم چې موږ ډېرې نارې وهو، ګاونډیان وایي چې موږ افغانستان سره ډېره وروري او اخوت لرو، خو دغه ورځې دي که نه، یو خو تاسې په موږ باندې دا راوستي دي، دا د افغانستان نه چې خلک مهاجر سوي، دربدر سوي دي، موږ ثروت و دارایی او مملکت عظیمه انرژي لري، فوران کوي په اصطلاح، خو موږ مهاجر په بیرون وطنونو کې شپې تېروي، پاکستان کې، په ایران کې، بیا د زرهاو یو زر یو فشارونو لاندې دا ډېر درداوره. ډېره مننه. نه او دا کار یې رښتیا کوو چې مهاجر به یې راشړلو اجبار هم کوو، بیا به بېرته ځه نو ته ویل چې پاتې شئ، یعنې هم یې فشار کاروه په افغان حکومت باندې، هم یې چې دی خپل اهداف لرل. کېدای شي هغه مواردو کې مسایل سوي، خو بیا ډېرو ځایونو کې کمپونه دوی وتړل، بعضې بیا ډېرو ښارونو کې چې اوسېدل هغه یې بوتلل او لرې منطقو ته تلل، تعلیمي امکانات هم هلته نه وو، د مکتب مسایل هم نه وو. تاجرانو په ارتباط باندې سوداګر چې دي هغوی لپاره یو بله کټګوري د هغوی باندې کوشش کوي چې فشار او مشکل را نه وي، ځکه هغوی په نفع دي، خو دا نور خلک چې دي دوی باندې رنګارنګ فشارونه و چې دوی باید افغانستان ته لاړ. د اوبو موضوع د کونړ سیند دا ډېره یادېږي. پاکستان تل د دې مخالفت کړی دی چې په دلته بند جوړ نشي. فکر کوئ چې په دې جمهوریت کې څومره افغان حکومت سره چنې وهلي دي په دې کار باندې؟ زه په بهرنیو چارو وزارت کې دغه بخش مې مخکې وړ، یو بخش د ریاست د امنیتي همکاریو، سرحداتو، د اوبو مسایلو، په اصطلاح فرامرزي اوبو مسایلو، د ایران سره، د مرکزي اسیا او پاکستان سره. موږ 4 حوزې فرامرزي لرو چې یوه یې د هغې جملې نه د کابل د سیند حوزه ده چې په هغه کې بیا یو زیاته برخه، مهمه برخه د کونړ سیند ده. د کونړ د سیند اوبه دي چې فکر کوم 15 میلیارده متر مکعب اوبه د کابل د سیند د حوزې له هغه نه خړوبېږي او تامینوي یې د کونړ سیند. خو د کونړ سیند اوبه بیا هم د کونړ د دې خوا د ډیورند له دې ځای نه هغه کېږي، سرچشمې دي، هم د چترال نه چې هاخواته دي، ډیورند د کرښې نه هاخواته دي، داسې څونه د هاخوا نه را هغه کېږي سرچشمې دي، څونه د دې خواته د ډیورند د کرښې نه دي. دا یو ارزیابي ته ضرورت لري. افغانستان په هغه وختونو کې ارزیابي کړې وه 2 دانې بندونه د کونړ په سیند باندې چې هغه د
ساګۍ او د شالي په نوم سره منطقو کې وو. تقریبا 1.5 میگا واټه حدود د 0 حد اقل میگا واټ هر یو د ظرفیت درلود. نو په دې خاطر باندې افغانستان ډیر کوشش وکړ چې هغه وختونو کې سروې هم تکمیل کړي او مرحلې ته په کابل د سیند په حوزې باندې 12 بندونو یعنی سروې تکمیل اصله بانک جهانی سره خبرې وسولې. وخت یې سدا د پاکستان سره ماتره سو هغه په دې کې یعنی منفي نظر درلود، ملاحظات او موافقه خپل ابراز نکړله. خو په عین وخت کې بیا د داسو یو بند جوړ کړی برېښنا بند د داسو د کونړ سیند اوبو ته واچول. بلې مال او داسو ډیر غټ بند هم د کونړ سیند اوبو ته اچولای کنه. خو دا سیند د اندوس هغه سره تقاطع نقطه کې په خیبر پختونخوا کې په منطقه کې ده، خو اکثریت اوبه د کابل د سیند حوزې نه په شمول د کونړ د هلته بهیږي. هغوی هلته دا سیند څو کاله سو دا بند شروع کړی ده یو جانبه بدون د تفاهم د افغانستان نه، ځکه امنیت شورا په یو وخت کې دې کې مخالفت وښوده. ځکه اصول دا دي د حوزه فرامرزي چې دا یو سیستم هغه کېږي ولا چې څو هیوادونه تېرېږي. نو که چېرته بنګلادیش کې څوک کار کوي یا پایندس کې کار کوي، مثلا پاکستان کې داسو بند د جوړېدو په حال کې ده، باید د افغانستان تفاهم ورسره په دلیل د دې چې اوس مثلا موږ پاس بندونه جوړوو او د کونړ په سیند باندې بندونه جوړوو یا د کابل د حوزې، نو دا اوبه طبیعي خبر ده چې کمیږي بیا ښکته. نو موږ ورته ویلي چې په دې کې باید تفاهم د افغانستان سره وي، که سبا ستونزې ولاړېږي دې مسؤلیت به تاسو خپلوي. صحیح ده، ډېره مننه. بس به راټول یو مسله یو مسله د کونړ د سیند په ارتباط باندې د افغانستان د مشکلاتو ستونزو یو عمده مسله ده چې پاکستان که چېرته په خپلو پالیسیو کې د یو هېواد په سترګه افغانستان ته وګوري د متساوي حقوق حتی د کونړ په سیند څوک باندې په کار نشي دي، حتی د کونړ په سیند باندې د دې بندونو په جوړولو کې که چېرته د باور فضا د دوستي او ښه ګاونډیتوب اوسېږي، هغه وخت دا مفکوره هم وه چې موږ کولی شو پاکستان هم دې ته تشویق کړو چې هغوی هم په دې د کونړ په سیند باندې د برېښنا بند د جوړولو په حساب باندې موږ سره نقش ولري او مرسته وکړي. دا مسله هم وه، خو ټول مسایل په دې کې دي چې فضا ډېره ټاکي. ډېره مننه، ډېر مفصل وغږېدو. خو یو شی به راته په اخره کې ووایاست، 30 کاله د پاکستان په رابطه ډیسک او حتی سفارت ډیپلوماسي وچلوله. ما چې دا ژوند کړی د ما ته خدای یو کینهکخ په خبره نه ولاړ، متکبر، وچ متکبر، مکار او چلباز ګاونډي ښکاري. فکر کوم چې ډیرو افغانانو ته یا نوي نسل ته همداسې یو ډیپلوماټ ته چې 30 کاله یو ډیسک چلولی دی د پاکستان په رابطه، تاسو ته څنګه ښکاري دا هیواد؟ یو انتباه خلک لري، د افغانستان ولس لري، ځوان نسل لري د پاکستان په تړاو باندې، نه د خلکو په تړاو. زه فکر کوم چې خلک د دواړو هیوادونو ترمنځ سره چې دا بس خو بیل دی چې خلک ښه دي یا بد دي، هغه بیله مسله. خو خبره په دې کې ده چې یو احساس خلکو کې پیدا شوی او حساسیت پیدا شوی ده، ځکه اوس خو لکه چې مې وویل د انټرنیټ او د مطبوعاتو رسنیو وخت ده، خلک ډېر زیات په پاکستان د دې لاسوهنو په ارتباط باندې د افغانستان ما ته واضح ووایاست، تاسې دا وعدې هر یو حکومت ته ورکړي، تاسو ته یې درکړي، دغه شیان په پاکستان کې شته؟ مکر، چل، وچ کبر، کینه د افغانستان په رابطه په حکومت کې؟ دلیل دا ده شینواری صاحب بل هیواد سره دا کارونه نشي کولی. که د خلیج هیوادونو سره وکړي، عربي هیوادونو سره وکړي، د چین سره وکړي، د امریکا سره وکړي، د اروپا سره، دا کار نشي کېدلی. موږ افغانستان کې مشکل خپله دي، ځکه چې موږ محروم دي او ملي وفاق ناستو. موږ ډېر وختونو کې خپل د نظامونو پښې پرې کړي، موږ یو ملي مقتدر دولت ته نه رسېدلي، ځکه موږ سره بار کار کوي. نن در سره یو خبر کې سبا بیا په خپل خبره باندې ولاړ، بل هېواد سره دا کار نشي کولی. او یو اخري خبره راته وکړئ، د ډاکټر غني په حکومت کې دغه یو څه ملتپاله مشران چې اوس ځان ته وایي ګوندونه دي،
هغوی ډیر کم ځینې مسایلو ته کابل ته راغلل او زه فکر کوم چې هغه د ملا غنی برادر خبره چې ټلیفون پر کاټ کړو یا هغه پتنګ پسې چې تار ورخوشي شي. ډاکټر غنی ډیره دلچسپي نه لرله. ستاسو په وخت کې لکه چې سفارت ته د دې خلکو تګ راتګ کم شو، ولې به باور شي وي؟ خو دا خو ګوره یو مرحله ده. یو وخت کې ډاکټر نجیب په وخت کې بیا وروسته ډېر هغه وختونو کې دا تماسونه او راشه درشه ډېره زیاته وه. حتی د پښتونستان مسله پښتونستان واټ کې ما په یادک سره هلته به تجلیدله، بیا به څوک راتلله خبرې به یې کولې. د اجمل خټک په نوم په هغه سره په شمول سره نور وروسته وختونو کې هو تګ و راتګ یو اندازې ته د آخرو وختونو کې محدود شو. حتی بعضې څوک چې راتلل افغانستان ته په بعضې مناسبتونو کې، ملي ورځو کې، جشنونو کې، بیا بېرته چې پاکستان کې څه مشکلات او ستونزې به ورته ایجادېدلې. سفارت ته یو تعداد راغلله، دغه مشران چې دي، پښتنو مشران چې دي، ما سره مجلسونه درلودل، خبرې هم درلودلې. خو دا مجلسونه محدود وو، یعنی محدود وو، ډېره راشه درشه او راکړه مطالب په دې کې نه وو. بعضې مراجعو سره، بعضې افرادو سره چې ما لیدنې درلودلې په شمول د همدې د پښتنو مشرانو، حتی د دوی د پارلمان د رئیس سره مې چې یو وخت ولیدله، د اسد قیصر سره، یا د قادري ښاغلی قادري چې د حج او اوقافو فکر کوم د هغه رئیس و، هر چا سره مې چې د مسله د افغانستان مطرح کېدله، یو خبره ما اسد قیصر ته وکړه، تاسې افغانستان سره ډېر یعنی تاسې دا حسن نیت دا هغه وختو کې سفر کوو. بیا دې دا خبره مه کوه، زه خپله افغان یم، د ما گذشته، د ما بګراوند افغانستان ده، د ما نیکونه هغوی هلته اوسېدلي، په شمول د قادري چې هغه شینواری و، د شینواري دا رقم باندې ده. نو په دې خاطر باندې یو تاریخ ده. پښتانه چې هلته دي هغوی تماسونه درلودله، خو تاسو که څه وویلې محدود په دې اخر وخت. ولې محدود شول پې؟ هغوی ته ستونزه جوړېده که تاسې باور پې بایلله؟ خو باور مسله خو هلته هم ستونزې وې، ستونزې درلودلې. هغوی هلته یو تعداد په سیستم د پارلمان کې، په سیستم د دولت کې، په مجموع کې یو تعداد شامل شوي وو. هغوی هلته نقش درلوده، که څه هم د افغانستان سره خپل اړیکې او تماس درلوده، خو بیا په عین وخت کې هم د افغانستان له خوا نه مشکلات او ستونزې خپله ډېرې درلودلې. په دې ارتباط باندې یو منظمه پالیسي چې موږ اوسو کولی، هغوی سره په مختلفو مواردو کې راشه درشه تماس ولرو، هغه منظمه یعنی یو پالیسي مخکې نه وړل کېدله. په دې اخیره کې ډاکټر غني لخوا سفارتونو ته دغه شوی یو مکتوب ورکول شوی، یو ځانګړی امر ورکول شوی لیکلی چې تاسې وګرځئ هر هیواد کې چې اسلامي هیواد کې هستئ، هلته د علما راټول کړئ او د افغانستان د جهاد د جنګ د حراموالي په رابطه فتوا ترې واخلئ. ویل کېږي چې پاکستان کې چې د مفتي عثماني او ملا فضل الرحمن او دوی ته چې زموږ ډیپلوماټان ورغله، هغوی ورته ویل چې ولک خو درته ترې نه واخلو، داسې یو فتوا نه ورکوو. همداسې وه؟ خو دا یو جریان و، یو مرحله وه. یو وخت کې د دولت پالیسي د افغانستان د جمهوري نظام همداسې وه چې موږ د نورو هیوادونو کې د اندونیزیا په شمول د سعودي عربستان، د مصر، نورو دا علما چې دوی باید د افغانستان د جنګ په تړاو باندې یو رغنده سازنده رول ولري. ما په دې ارتباط باندې لیدنې وکړلې. په پاکستان کې کوشش او تلاش د موږ دا و چې که چېرته موږ د دواړو هیوادونو د علماو په منځ کې یو غونډه او مشوره سره وسي، یا په بل هیواد کې سره جوړ سي او مجلس سره سي. ما د مولانا شفیع سره چې هغه سفارت ته راغی، لیدنه مې وکړله، او هغه بیا وروسته هغه د علماو د شورا رئیس هغه پیسې غوښتې، هغه پیسې غوښتې وې چې پیسې راکړې زه به فتوا ورکړم. نه، داسې مسله یې ما سره یادونه نه کړه. جالبه ما ته دا وه چې هغه خو له وزن نه ډېر زیاته دروند ښکارېده. ما په عکسونو کې چې لیدلی و، یعنې ما وخت چې سفارت ته راغی نه پوهېږم، البته عملیات یې کړي وو یا مثلا طبي لحاظه ما یو ټکان هم وخوړه چې یعنې دا مولانا شفیع که نه دا سره هم چې قصې وکړې، ده ما ته خپله ویلې چې زه ما یو وخت کې مسله یاده کړې وه او خلکو غلط تعبیر کړی او د افغانستان مسایل او زه خپله د لوګر د ولایت نه نیکونه هلته اوسېدي ده.
خو خبر دا ده چې یو وخت کې پاکستان نه غوښتله چې دا د جانبه د علماو غونډه په کابل کې وسي یا مثلا په اسلام آباد کې وسي. موږ د حج او اوقافو وزیر چې ښاغلی علمي هغه غوښتل رئیسي په اسلام آباد ته. بیا یو غونډه په مکه کې وسله، هغه ځای کې بیا د سعودي و د افغانستان هم هلته برخه واخیستله او د پاکستان هم و. په یو نوع سره هغه مسایل دوی بیا محکوم کړل چې جنګ و دا خونریزي په افغانستان کې شرعي جواز نه لري. بیا مولانا شفیع په آخر وختونو کې په یو کنفرانس او مطبوعاتي په اسلام آباد کې په دې باندې ډېر ټینګار وکړ. نو داسې مسایل وو، خو بیا نو نتیجه هغه وختو کې نوره نه ورکوله. ډېره زیاته مننه کور ودان چې وخت مو راکړ. ډېره مننه. سلامت اوسئ، خوښ شولم. خیر اوسئ.